السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله ومن والاه وبعض. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. محترم رونو خيندو دراس ساتل پر به تبان یو سو خبرې کوم چې راز ساتل څومره مهم دی. دا د مؤمن خصلت دی او خوی دی. وفادار انسان به داسي چې هغه راز وساتي. قرآن کریم کې او سنت کې که څوک په دې موضوع باندې معلومات جمع کړي ډېر آیتونه او ډېر احادیث به پیدا کړي. د صحابه و تابعینو د تبع تابعینو به ډېر واقعات پیدا کړي. د حاطب بن ابي بلتع البدري رضي الله عنه د سورة الممتحنه شان نزول مشهور دی چې د هغې تعلق هم د راز سره دی. ابو لبابه رضي الله عنه د ده قصه چې د خندق د جنګ نه وروسته راغله مشهوره ده چې نبي علیه السلام چې کله د سعد بن معاذ رضي الله عنه فیصله ملګرو ته وویل چې د ده فیصله خو دغه ده او هغې ته یې وویل چې تا د هغه ذات موافق فیصله وکړه چې عرش ته پاسه دی چې ځوانان یې قتل کوي زنانه یې وینځ کوي صغیران یې پرېږدي. یهودي د کلا نه سر راښکاره کړه. ابو لبابه صحابي ته یې لاس وښوده چې زموږ په رابطه باندې څه خبره شوې. ابو لبابه نه ورته وویل دا لس مرۍ راکړه که تاسې لالئ یو قسم ته راځي د مسلمانانو افشا کړه. قصه مشهوره ده. هغه بیا راغه د مسجد نبوي ته ستنې پورې ځانه وتړه وغورځې تړلې تر دې چې توبې قبوله شي نو بیا نبي علیه السلام راغې خلاص به کوه زنانه به راتله ښځې هر منزله به یې خوشې کوه بېرته به یې ځان تړه. راز دا د مؤمن په ژوند کې ډېر مهم دی. د دې وجه نه د عرب یو متل وایي که نه وایي السر اذا تجاوز الاثنين فليس بسر. راز چې کله وایي دوو نه درېو ته شي دا بیا راز نه دی. بعض علما د دې دوو نه چې درېو ته کېږي دا دوه شونډې حساب دی. دوه شونډې چې د انسان خپلې د دې دوه شونډو نه خبره چا ته مه کوه هېڅ چا ته مه کوه ځکه دا مشکلات درته جوړوي. دا خبرې تا ته مشکلات پیدا کوي خاص کر خزینه طبقه دوکې د انتشار د ماده پرته یې د خبرې خپلولو بلکې خزینه طبقه په دې باب کې ځان ته ملامت نه وي. د عوام مسلمانان خاص کم خلک چې فارغ یي وزګار یي درس تدریس هغوی نه یې کړی علم فهم درک کمې معلومات یې کمې نو د هغوی ژوند ټول څه شي اکثرت غیبتونه چغرخوري د خبرو انتقال دا ماده پکې ډېر زیات وي. هغه صحیح چې هلته خلک وزګار یي هلته د انتقال د خبرو چې دا ډېر زیات وي په خلکو کې. تاسې به هغه قصه مشهور ټول خلکو اوریدلی کله چې ابو سفیان قافله روانه وه د شام پته شام نه روانه وه مکې ته راتله مسلمانه ولا مخله شو. ابو سفیان خو ځانه پوه شو نو هغې یو کس ته روپۍ ورکړلې چې مکې ته راشه او خلک خبر کړه. دندوم بن عمرو په نوم یو کس و د بیا وروسته مسلمان شوی دی. ورته پیسې ورکړلې چې لاړ شه او قریش خبر کړه چې خپلې قافلې مخه ونیسي. په دې وخت کې چې کله دا کار کېږي عاتقي خوب ولیده. عاتقه دا د عباس خور وه. خوب یې ولیده چې داسې خوب مریدلی دی داسې یو شخص راشي او آواز کوي او آواز کوي دې قریشو دې قومونو ته چې تاسې به په درې ورځو کې هر څوک د خپل قتل ځایونو ته ځانونه راورسوه. وایي هلته آواز کوي بیا د هغې نه وروسته کوڅه په کوڅه وګرځي بیا د صفا غونډۍ ته راشي جبل ابو قبیس ته وخیږي بیا و تیږه داسې راګوزاره کړي تیږه پرچی پرچی شي د هر چا کور ته یې حصه ورسېده تیږې دې دا خوب خودرور عباس ته یې عباس په خوب پوه شو چې دې خوب کې خبره شته. د عباس یو خوب ملګری دی ولید بن عتبه هغې ته یې دا خوب وکړ چا ته به ګوره نه وایي داسې خوب زما خور لیدلی دی. ولید بن عتبه دا خوب خپل زوی ته یې زوی خپل ټول ملګرو ته وي تر دې چې غټه کیسه دې نه جوړه شوله مکه کې به د عاتقې دا خبر چا مجلسونو کې خوره راخوره. ابو جهل خبر شو عباس په همدې کې تللی دی حرم له تللی چې د کعبې نه طواف کوي نو د ابو جهل په سترګې ولګېدې.
ورکه چې فارغ شي بیا په لراشه هغه چې کله راشو راغې ورته وایي تاسې کې خو مخکې نارینه پیغمبران تاسې کې اوس ښځمه کې پیغمبران شوې دا د خوب خبره ورته وکړه وایي زه خو د خوب نه خبر نه یم هغه ځان د سید هغه کړ ابو جهل ورته وویل ویل که درې ورځو کې څه ونه شو ګوره بیا مونږ ستاسې باره کې پرېکړه کوو څه فیصله مونږ ستاسې په رابطه بیا کوو على کل حال د راز په ساتلو کې مؤمن به ډېر دقت وکړي عمر رضی الله عنه وایي زه چې کله مسلمان شوم وایي زما اراده وه چې دا خلک قصدن خبر کړم چې زه مسلمان یم یو چا ته ورغلم چې هغه داسې کس و چې هغې به هر چا ته دا خبرې کولې مسلمان نه و وایي هغې ته ما وویل چې ولکه زه تا له خبره ګوره کوم چا ته ګوره ونه که زه مسلمان شوی یم ویل ښه ویل هغه کس کور په کور وګرځېد خلک یې خبر کړ ځکه د عمر صاحب دا اراده وه چې خلک خبر شي او دا شخص یې پېژنده چې د دې شخص خوی دا ده چې خلکو ته دا خبرې زر رسوي انس بن مالک رضی الله عنه مشهور صحابی دی د نبی صلی الله علیه وسلم لسکله خدمت کړی د نبی صلی الله علیه وسلم یو کار پسې ولېږي چې پلان کیږي ته لاړ شي چې کله هلته لاړ مخې له وله خپله مور راله انس ته وایي زه چېرته ځي وایي دا د رسول الله راز دی تا ته نه شم ویلی زه چېرته روان یم نبی صلی الله علیه وسلم ملګرو داسې تربیت کړی و ملګري جوړ کړي و عائشه صدیقه رضی الله عنها یو ځل فاطمه کور ته راغله او نبی صلی الله علیه وسلم له غوږ کې څه خبره وکړله فاطمه په ژړا شوله لږ وروسته ورته بیا خبره وکړله په خندا شوله ما فاطمې ته وویل چې سیدلې وویل چې خندا دې وکړه او ژړا دې وکړه وایي دا خو د راست خبرې زه نه شم کولی چې کله نبی صلی الله علیه وسلم وفات شو بیا فاطمې د وفات نه بعد راز ویلی وایي ما چې اول وجلو ما ته نبی صلی الله علیه وسلم وویل چې ما ته به هر کال جبریل یو ځل راتمه به قرآن کریم ورته اورم دا ځل دوه ځل راغی دا دلیل د دې دی چې زما ژوند ختمېدو والا دی دویم ځلی ما له وویل چې فاطمې زما پسې به ته زر وفات کیږي او ما ته به راغې وایي دې سره مې وخندل ځکه د نبی صلی الله علیه وسلم وفات پسې به شپږ میاشتې بعد دا وفات شوې على کل حال په دې باب کې ډېر قصص او ډېر واقعات دي خو هر رور او هر خور په ځان کې دا خصلت دا خوبت پیدا کړي چې د هر مسلمان راز وساته خاص کر هغه رازونه چې هغه د بېحیاتوب متعلق من ستر مسلما ستره الله یوم القیامة.